چې دونه غپم را سره ولګو دونه وخم را سره تیر کو والله مونږ تم سکون ملاو شو تاسو په مخم خندا ودی دا زموږ د فار ډیره غټه خبره ده او جی بس اصل کې زمونږ دا خوشحالي ده کنه زمونږ په مخ باندې پاغ ورځ باندې ډیره خندا وي چې په کوم ورځ باندې تاسو بې وسه غریبانان خلک خوشحاله وي نو بس دا زموږ خوشحالي وي کنه چې زمونږ یو مسلمان روح خوشحاله شو زمونږ یو مسلمان د روح په ژوند کې اسانتیا راغله نو دا څه شو چې لکه دا زما اسانتیا والله که زموږ چې تاسو مونږ سره ملاو شوی دا غینه پس په مونږ باندې نار نه تیر شوی نو دا به دروغ نه جی بالکل نه تیر شوی د دې نه په مخ کې ارتزه دا قسم هم خورم جی تاسو ته چې مونږ د سې وخت راغلی دی چې سارم خوړلې غرمم نه د خوړلې ماخام هم نه د خوړلې د سې وخت هم راغلی خو جواد به د ستاسو په وجه باندې چې دا وګور الله پاک چې دی مونږ په کور کې چې کوم خوشحالي ده یا زمونږ دا کوم واړه دي نو دا ټول لکه دا نه و تاسو کته ارت دوان نم کوي الله تاسو وینې لا اله الا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ قرون سر میں قدر ٹین تیر کو ناس سے موسروں کلا چھئی موسروس کلا اللہ دی عزت من کی مجھے دید عزت رہا کو وہ سے واپسی کوم کرے میں اجازت رکھنو اکثر اللہ چیرے دا سے ارونو خدمتو کم نماتا ہوئی چی ازرنا مجرے ننے کی گی غوث پنے دے گا نا زور توام میں زوام جتا ہوں سا زرکو لو مردل دا دیر گئے ما او صرف تا سونے ساس بشن اللہ تعالی دا خلق دی بس دا ارونو دی اجازت دی اخلو فریدی مونا او بیام مجبور اپنے مزور دینا او انشاءاللہ تعالی بیام آواز دا یتیمانو دا بے وسا غریبانو د ظالم خلاف ولاړی دغه کار د دغه غازیانو شمل ورا قهرمانا د بی وسو ترجمانا پمنگران جواد خانا پمنگران جواد خانا ماشاءاللہ کتن کو ماشاءاللہ ساسو جواد رور نن بیا ډیر فګورونو سره خواته ولړ یقینا ډیر خوشاله گم پاغ روز می ډیر زیات زړه ته سکونی پکم اورس چې بے وسا غریب منی الله تعالی خر وزرا ولی پاغ روز من ډیر زیات خوشاله گم پکم اورس چې زما پسیمه بے وسا غریب دومره خوشاله شي کنه چې د خوشحالۍ بیا څه اندازه خوم نه وي کتونکو زما دا ورونه په داسې حال و کنه چې د دوی هغه ژوند داسې و کنه چې کله زه دلته راغلم ما ته دې خپلو خوږو ورونو ویل وي وروریه ژوند مو دومره د سختو سره دی کنه چې موږ کله دلته ویلچیر کې ناست یو نو موږ د لارې د ګورو ګنټه تیره شي دوه تیره شي درې تیره شي خو وي دومره سوکرا نه شي چې موږ بار کې او موږ مدرسې ته بوځي وایي موږ ژوند تیر شو خو د ژوند نمو خبر نه شو ژوند زمونږ تیر شو خو د ژوند خوشحالي مونږ نه لیده ژوند زمونږ تیر شو همو د لارې کوسی ونه لیده ما دې خپل ورونو ته ویل وام قربان تاسو صرف دعا کوي تاسو خو ډیر بختور خلک یې الله تعالی دې زو خلک یې بل تاسو سهار او ماښام د الله په لار کې ګرځي مدرسې ته ځي علم ترلاسه کوي وام ستا به مو ضرور خدمت کو مونږ ته صرف دعا کوو چې الله مونږ له ژوند راکړي چې مونږ په خپلو ژوندونو په خپلو سترګو باندې ستاسو دغه خوشحالۍ نه وګورو ماشاءالله الله تعالی ورله دومره خوشحالۍ ورکړې کنه چې راشم او هغه غرونو سره خواته ودرېږم کنه نو بس خان دي را خان دي او دعاګانې راته کې وایي جواده الله دې ډېر خوشحاله کړه ستا هغه راتګ سره زمونږ په کور کې الله تعالی دومره خوشحالۍ راوستې کنه چې مونږ یې سوچ هم نشو کولی یا خو په دې مېره کې دلته پراتو د کور نه بار نشو وتی او نن رامنې الله تعالی دومره فضل کړی دی کنه چې په مدرسه کې پینډې کې اوس داخل شوی یو هلته کې ماشاءالله د کرایه کور نیول شوی دی زما خپل مشر ورجان دوی سره ټیم په ټیم رابطه کې کرایه ولا رالیږي وایي تاسو خپل علم ترلاسه کړئ تاسو خپل ژوند د خوشحالۍ تیر کړئ تاسو خپل ژوند د علم په رڼا کې تیر کړئ تاسو به انشاءالله هیچ چاته محتاج کېږئ نه نو ماشاءالله د غرونو مې ډېر زیات خوشحاله دي ما تاسو نن ډېرې دعاګانې کې راغلی یم ولا خبرې به م وسره کړو
وکاری صاحب ماشاءالله آواز ډیر زیات خوږ شوی دی. دا ورور یې وایي که نه ویل ته ورته ټول ماشومان را جمع شوي او دا تلاوت وي به خوږ آواز نعت وي او دې ورته لګیا وي ټول ماشومان ورته را جمع وي. نو مې چې هغوی ته نعتونه وایي نو جواد ورور ته خو به خامخا وایي که نه. سلامونه زما خوږ وروره. وعلیکم السلام. ستاسو ډیره مننه چې زموږ دپاره دومره ټیم ویست او دلته رالی. الله دې ستاسو قدر وکړي، الله همیشه خوشحاله ساته. امین. او دغه سنت خوشاله ساته سره چې دونه غپ هم را سره ولګه او دونه وخت هم را سره تیر کو. والله موږ ته هم سکون میلاو شو ستاسو په مخ هم خندا ولیده. دا زموږ دپاره ډیره غټه خبره ده. او جی بس اصل کې زمونږ دا خوشحالي ده که نه، زمونږ په مخ باندې په هغه ورځ باندې ډیره خندا وي چې په کوم ورځ باندې ستاسو بې وسه غریبانه خلک خوشحاله وي. نو بس دا زموږ خوشحالي وي که نه، چې زمونږ یو مسلمان روح خوشحاله شو، زمونږ یو مسلمان د روح په ژوند کې اسانتیا راغله. نو داسې شو چې لکه دا زما اسانتیا شوه او دا زما خوشحالي شوه. نو بس خود به خوشحالي ګڼو. او جی ولې نه، ځکه چې د یو چاړه دې خوشحاله کړو د یو مسلمان که نه، نو الله تعالی به ستا اړه خوشحاله کړي. ځکه الله تعالی فرمان هم دی که نه، وي تاسو د ځمکې والم باندې رحم وکړئ، زه به په تاسو باندې رحم وکړم. پوه شو. او نبی علیه السلام ارشاد مبارک دی، مسلمان هغه دی چې د ده د لاسونه بل مؤمن مسلمان محفوظ وي او د ده د ژبې نه. پوه شو. نو چې یو کس راشي په داسې حالاتو کې او په بل په مخ مسکا او خندا راولي، نو د دې نه بله غټه خبره کیدای شي. ماشاءالله. او جی کتونکو بس دغه خوشحالیانې دي تاسو زما سره ګورئ. تاسو اکثر بیا وایي وي جواد ضروري چې کله د غریبانانو کور ته لاړ شي، وایي تاسو مونږ دومره اوجړه وایي دومره مخفه کې که نه، وایي چې مونږ بیا روټۍ هم زړه ته نه کېږي، وایي چې بیا ته د هغوی خدمت وکړي، د هغوی په کور کې الله تعالی خوشحالۍ راولي، وایي دومره خوشحاله شو که نه، وایي چې بیا دا سوچ کو چې کم ځای کې کینو څه څه وخورو. څومره مزه کوي کتونکو چې یو مسلمان په بل مسلمان باندې خوشحاله شي، د مسلمان په سخته ودرېږي، د مسلمان په خوشحالۍ باندې خوشحاله شي. اصل ژوند دا دی چې کله ستا په سیمه ستا یو بې وسه ستا یو غریب روح په سخته کې وي او ته هغه سخته خپله سخته وګڼې، هغه سخته په خپل داسې وګڼې لکه چې څنګه د انسان په وجود کې بدن خوږیږي او غون وجود په عذاب وي. دغه شان چې کله مونږ تاسو یو پردي درد خپل درد وګڼو که نه، نو هغه الله تعالی ډېر زر ختم کړي. نو ماشاءالله چې کله هغه دردونه ختم شي، خوشحالیانې راشي که نه، نو بیا تاسو دغه خوشحالیانې او تاسو به ورته وایي جواد نن دې ډېر زیات خوشحاله کړو. نو زه وایم د جواد ټوله ځواني ستاسو نه قربان شه، خو چې تاسو پې خوشحاله شي. وایي راته قربان په ما خو خولې هم راماتې دي. خو زه وایم که نه چې کم از کم په ورځ د قیامت خو الله تعالی ته دا وایم که چې الله په هغه دنیا کې تا داسې خلک پیدا کړو چې هغه ډېر بې وسه او ډېر ژوند دی د سختو سره، تا په مونږ امتحان راوستو، خو مونږ په هغه منډو تللو کې په هغه سختو کې ورسره ودرېدو او دغه خوله زمونږ نه ووته. نو زه وایم د دې د خدمت له برکته به الله موږ له جنت نه راګي. بالکل. ول نه جواد بھائی، هر یو شی د الله، هر یو شی او هر یو کار دا د الله نه پټ نه دی. جی جواد بھائی که تاسو هر څه کوئ هغه هر څه الله ته ښکاره دی، او د دې سلسله به تاسو الله پاک چیرې په دې دنیا به م وینئ او په هغه جان به م وینئ انشاءالله تعالی. تاسو به ټول د علماو په سب کې راپاسئ، ځکه چې تاسو دا کوم خدمت هغوی سیری، دا کوم غټ سرمایهدار خلک دی، کوم غټ مالدار خلک دی، هغوی هم دا نه شي کولی. جی جواد بھائی دا ستاسو نه الله پاک دا کار اخیستی، ځکه چې رزق ورکوونکی خو الله دی، الله پاک تاسو وسیله ګرځولی زمونږ د غریبانو خلکو دپاره چې مونږ سره تاسو کول دا لږ مرستم چې زمونږ په زندګۍ کې ډیر زیات سکون راشي او ډیر زیات آرامتیا راشي. جی ځکه چې یو غریب سړی هغه دا سوچ کوي چې یا الله سبا له به څه خورم، څه به مې کېږي، څه دخ کېږي، دا نه کوي د خپلو د جامو او دغه غم ورسنی د خېټې غم ورسره وي. نو ستاسو په وجه باندې مونږ باندې الله پاک دونه اسانی راوستله او دونه دا کم مرسته چې ستاسو په وجه باندې وشي. والله که زه وایم چې تاسو مونږ سره ملاو شوي د هغې نه پس په مونږ باندې ناره نه تېره شوي، نو دا به دروغ نه جي. بالکل نه تیره شوه. د دې نه په مخکې ورته زه دا قسم هم خورم جی تاسو ته چې مونږ داسې وخت راغلی دی چې سار هم خوړلی، غرمه هم نه ده خوړلی، ماښام هم نه ده خوړلی، داسې وخت هم راغلی. خو جواد بھائی دا ستاسو په وجه باندې چې دا وګوره الله پاک چې دی مونږ په کور کې چې کومه خوشحالي ده یا زمونږ دا کم واړه دي، نو دا ټول لکه دا نه وو تاسو ته که تاسو دوا نم کوي الله تاسو ویني او انشاءالله تعالی الله به تاسو همیشه کامیاب لري او همیشه تاسو چې دی خوشحاله اوسئ، ستاسو په خوشحالۍ کې زمونږ خوشحالي ده او انشاءالله تعالی او زمون کا الله دې همیشه دغه شان خوشاله ساتي. کتونکو بس دا خبرې تر دې زمو د دې خو ګورو چې دا سه خبرې ورم کنه، نو یقینا زړه ته ډیر سکون ملوشي، په دې خپل ایمان ډیر زیات مطمئن شي
الله شکر دے چې پدې ځوانه کې پدې کم عمر کې الله تعالی تا زمان سمره خوګ یو درن کار وغس الله ز تا دمر نږدې ما چې نن زمانه ته خپل مخلوق خدمت اخلي او داسې خلکو خدمت کنه چې کتون کو تاسو خپل ورده وای چې د کل نه تنه وی راغلی په الله قسم خوړو کنه و چې سار بوا او ماخام منو ماخام به مچو خوړو نصار بنو و چې تر اغلی تا आवाज چت کړی دی کنه وای مونږ نارا ورزونه لیدا زوام کنه ډیر خو پریک د خو چې دا زما خو غرونه صرف په مړه خټ یو ټیم روټي خوري کنه او صرف د الله نه دا سوال وکړي الله جواد لا اغ دنیا خښک نو بیا خو زمونږ اساس جنت زیره ماشاءالله کتون کو راغلی ما لکه پیسې بوته ورکم چې کم از کم یو میاش خو پی ځان لا سلو پری مو پری وکړه ځان لا خو سو واخلی کړه تاسو وای چې اوس را ته خلک لو پران کوي خو سو کوي زو ما چې زس داسې خبر یو کوم کنه چې زما د خو غرونه خوشاله شي په مخ خندار شي دا ولا 15000 دا واغسي 15000 دا واغسي او دا 15000 زما د بیبی دا ولا دا بیبی ته وای بچی دی راغلو کنه وای بچی را له پیسې راغلی 15000 روپیه راغلی دا بس ستاسو د خرچې پیسې دي او بس نو خو درته سنوې ما او شاب اوس ما ته خسته تلاوت کې او بیا برات نه بسم الله کا بسم الله الرحمن الرحیم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم الله بخير کی شاب والا ذکر امن ہے ذکر ہے فتح ذکر شفا ہے ذکر ہے دعا نجات ملتی ہے اس کو یقیناً کرے جو قلب سے ذکر اللہ ذکر سے بڑھ کے نہیں ہے عمل کوئی ہے فرمان رسول اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑا لا الہ إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سنت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہوں نبی بتلاؤ ذرا میری موٹی میں ہے کیا سنت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہوں نبی بتلاؤ ذرا میری موٹی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل سبحان ہوا مٹی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل
جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله اپنے بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے چھپ کے کیا پڑھتی تھی اپنے بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے چھپ کے کیا پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر ان پر پھر بھی لب پر جاری تا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ پتن کو سمرا خواگرونا سمرا خوگواز یقینا خوشحال شما زلت میں ڈیر زیاد سکون ملاو شو چه ماشاءاللہ زمون دا غلق خدمت سرا دوی آغا سپر بیا جاری شو دا ورونا دلتا پا کور دنن ناسو دوی با مدرسه ته هم نشټلی د دې ویلچیرو د وجه ماشاءالله دا ورته الیکټریک دواړه واغسې شو اوس ماشاءالله خپل علم جاری دی انشاءالله دا عالمان صاحبان جوړیږي د سر بدغه بچیان راغټیږي دغه بچیان مو سر سبقونه وي هغه نه به عالمان صاحبان جوړیږي او زمونږ دغه ټول عمر به انشاءالله هغه ثواب مونږ ته رسي نورې خبره خو ما سره داسې څه نشته خو دومره به درته ووایم که نه چې تاسو ښه خلک یې الله تعالی ته نزو خلک یې ډیر خواږه خلک یې تاسو خواږه خلک جواد رو د زړه د اخلاص دعاګانې کوي او د هغه دعاګانو له برکته د هغه دعاګانو د خاطره الله تعالی مونږ خپل ځان ته نږدې کړی او د خپل مخلوق خدمت را نخلي قاری صاحب بس دعا وکړه او بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله رب العالمين بادشاہ دا جواد بھائی جی سونه د غریبانو خلکو سره منډه تړله وی یا الله دا غي سونه امداد کوي یا الله د جواد بھائی په وجه باندې چې لري چا په کورونو کې چیرنو رونه کې راځي او دا غي په کورونو کې خوشحالي راځي یا الله تدل نور هم توفیق ورکي چې نور سره دې هم دغه شان مرنده مرسته وکي او د دنیا هر یو ګټه ورسي زګه جی چې زمنګ په علاقه کې ډیر غریبانان خلک دي ډیر داسې بے وسه خلک دي چې هغه خو چاته ځان نه خي خو ډیر زیات په تکلیفونو کې او په خفګانونو کې نو د جواد بھائی په وجه باندې چې رچا په کورونو کې الله رونه کې او دغه راځي الله ته ولا د دې اجر او ثواب ورکې په دوانه جان باندې او یا الله ته چرې مبدرنګې په دې دنیا هم او په آخرت کې هم او یا الله ته چاته م محتاج کې لکه څنګه چې دې د بل د محتاجین وباسي یا الله ته ور سره د خپل علم خپل برکت او خپل سایه همیشه په سر باندې وساتي او یا الله د خپل خزانو نه ولا ورکې یا الله چې د خپل خزانو نه ولا ورکې او یا الله ته همیشه دې زمونږ په سر باندې د همیشه سایه لري یا الله د په وجه باندې دا نن چې مونږ سي خدای پاک دا ټول د په وجه باندې یا الله تار سستانه پټ نه دي ستانه هر سخکار دي یا الله زمونږ په حال باندې او د جواد په حال باندې جواد بھائی په حال باندې تخپل رحم پزل وکي او خدای پاک زمونږ دا کم چې سخت او تکلیفونه دي او زمونږ په شانته نور غریبانان خلک دي یا الله ته په غي باندې چې خپل رحم او فضل وکي او یا الله تل جواد بھائی نه چرم ناراضانه شي همیشه دن راضی اوسیږي او یا الله تر مرګه مرګه پورې ته تر کار والی او ته خوشحال لري امين سوما امين ورونو سره مې کډیر ټین تیر بو ناس ته مو سره وکلا چای مو سره وکلا الله دې عزت من کې موږ ډېر عزت را کو او اوسې واپس کوم غره مې اجازه تر کنو بالکل اکثر الله چې دا سي ورونو خدمت کوم نو ماته وای چې زړه مو درنه نه کیږي اوس پنه دی کنه نو زه ورته وام مې زوم چې تاسو ته ټول نمبر دلته تیر کمه او صرف تاسو نه ستاسو بشن لا تاسو خلک دي نو بس دا ورونه دي اجازه بیا خلو فریدی مونه او بیا
مجبور کړم دلته او ان شاء الله تعالی بیا مر راځي بیا مر راځي ګور موږ تاسو په تمه یو یو شپش مارو موږ دوه ورځې وشو دوه ورځې وشو الله دې ان شاء الله تعالی او بس خوشاله یو څنګه ونه تاسو د ګرونه دراشو موږ یقینا دومره خوشاله چې کله تاسو در روان شي قدرتی کار دے منگا ماڑو شو بس موجود لوڈر شاپ صحیح ہے